چې سلامت به مې د زړه په کور کې تل ساتلای، چې سلامت به مې د زړه په کور کې تل ساتلای، هغه مې مالګې دوړوي په پرهرونو باندې. اول یې وکړلې وعدې په هزار بار د وفا، اول یې وکړلې وعدې په هزار بار د وفا، اوس یې عادت کړمه په چغو فریادونو مدام. حسین احمد لیوان ناست د غریب غوښو ته، حسین احمد لیوان ناست د غریب غوښو ته، را تپیرلې یې چاړې باندې د زړونه مدام. نظم د شیرخیل صاحب چې پښتونه پاسه پښتنې خور ته حجاب راوړه، پښتونه پاسه پښتنې خور ته حجاب راوړه، د دې خانانو نه بې وسو لږ حساب راوړه. کله زما د خوار غریب به تپوسونه کوي، ولې زما د قام بچو ته نه فکرونه کوي؟ غفلت په خوب باندې ویده خپل خوبونه کوي، پښتنې خویندې شوې ستورې ته یې شونه کوي. ازغی ترې لرې کړه هیواد ته مې ګلاب راوړه، د دې خانانو نه بې وسو لږ حساب راوړه. آخرت فکر کړه نور مسکه د ګلانو وینې، ته زورور یې پریسکې ځکه د خانانو وینې. آخرت فکر کړه نور مسکه د ګلانو وینې، ته زورور یې پریسکې ځکه د خوارانو وینې. اے کلی خانه ته زما د قام بچیانو وینې، تر څو به تسکې د مظلومو یتیمانو وینې. راپاسه مینې محبت ورله اسباب راوړه، د دې خانانو نه بې وسو لږ حساب راوړه. مسکا او مینه محبت ورله جوت راوړو، چې ترې نه لرې کړو نفرت ورله الفت راوړو. جړا ترې هېره کړو مسکا او محبت راوړو، راځئ چې یو ځای شو مظلومو ته راحت راوړو. جوړ شه سر سوره یې د مینې ورله باب راوړه، د دې خانانو نه بې وسو لږ حساب راوړه. جړا چې ختم شي خندا شي په هر لور وطن کې، وطن زرغون بلا ډیواشي په هر لور وطن کې. نفرت شي ختم راخ کلا شي په هر لور وطن کې، تیارې شي ورکې بس رڼا شي په هر لور وطن کې. حسین احمد قام بچو ته مینې خواب راوړه، د دې خانانو نه بې وسو لږ حساب راوړه.